السلام علیکم محترم عزتمنو قدرمنو مسلمانانو ورونو امید لرم چې جوړ او روغ به د صحت جامې به پر تن باندې وي. یو ځل د حضرت عمر فاروق رضی الله عنه په زمانه کې یو هلک راولاړ سو خپل مالک یې قتل کړ. دا واقعه حضرت عمر فاروق رضی الله عنه ته راورسېده. د حضرت عمر فاروق رضی الله عنه د هلک نه پوښتنه وکړه چې خپل مالک یې پر څه باندې قتل کړ. نو دوی ورته وویل چې دا زما مالک زما سره لواطت وکړي، زما سره بدفعلي وکړه، نو ځکه دی ما قتل کړ. نو دغه اوله مقدمه ولا چې حضرت عمر فاروق رضی الله عنه ته راغلی ولا. حضرت عمر فاروق رضی الله عنه دا کیس حضرت علی رضی الله عنه ته واستول. حضرت علی رضی الله عنه چې کله دا خبر واورید نو هغه حالت ته وویل چې درې مورز راسه بیا به زه پر دې فیصله وکړم. کله چې درې مورز هغه الک رالی نو حضرت علی رضی الله عنه ته فرمایي چې دا هغه ستاسو مالک قبر وګورو. نو کله چې قبر وکړي په قبر کې هغه میت نشته، هغه مړی نشته. نو حضرت علی رضی الله عنه برکو فرمایي چې دغه الک رښتیا ویل، دغه په دغه خپل قول کې صادق دی او دی رښتیا ویونکی. ذکر رسول الله صلی الله علیه وسلم برکو فرمایي کوم نارینه چې د نارینه سره بدفعلي وکړي، لواطت وکړي، د درو ورځو پورې هغه په قبر کې وي، بیا د قبر څخه الله تعالی اخی د لوط علیه السلام په قوم باندې ګرځي. الله تعالی دې د داسې نالت نه مشتي وساتي. ځکه حضرت عبد الله بن عباس رضی الله عنه برک فرمایي کوم نارینه چې د نارینه سره بدفعلي وکړي، لواطت وکړي، دغه دواړه د قتل مستحق دي، دا دواړه به قتل کوي. نن خو حکومت هم دا غواړي چې نارینه دې د نارینه سره کوي، اگر چې دا د حکومت عمل دی، لیکن دغه فلار دغه ورور د قریبان دی راولاړ شي، دغه دواړه د قتل کې په کوم علاقه کې چې دغه دواړه قتل سوله په خپل سزا باندې ورسېدله، او بیا به هیڅ کله په هغه علاقه کې په هغه کلی هغه محله کې به داسې بدفعلي څوک ونه کړي